بسم الله الرحمن الرحیم. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایی که سرپرست حکومت په افغانستان کې د القاعده په وړاندې باندې عملی اقدامات ترسره نکړي او یا هم ونه غواړي او یا هم په توان یې نه وي پوره، نو دوی به له خپلې خاورې څخه دفاع وکړي. همدارنګه د ملګرو ملتونو د بندیزونو کمیټې تازه په یو راپور کې چې د هغوی لخوا د 33 راپور ویل شوی ده، پکې ویل شوی دي چې یو شمیر تروریستي ډلې د هغه جمله داعش او القاعده اوس هم د منځنۍ آسیا لپاره یو ستر ګواښ پېښېدلی شي. اساسي سوالونه: امریکا د تروریستي ډلو د شتون په تړاو باندې د څه په لټه کې ده؟ د سیمې هیوادونو ثبات په څه کې نغښتی دی؟ اسلامي امارات د تروریستي ډلو په وړاندې باندې څه ترسره کوي؟ سلام، وخت په خیر. د نن شپې بحث مو یاد موضوع ته ځانګړی کړی ده او په بحث کې راسره درانه میلمانه هم شتون لري. د عمل ولسي جرګې مشر ښاغلی ګل آغا حسنی صاحب، همدارنګه د حقوقي چارو کارپو ښاغلی نورالله حبیبیار صاحب او د سکایپ له کرښې د سیاسي او نظامي چارو شنونکی ښاغلی محمد حکیم تورسن ملتیا کوي. درې واړو میلمنو ته په بحث کې ډېر ښه راغلاست وایم. درنو میلمنو، که چېرته اجازه راکړئ بحث به له تورسن صاحب سره پیل کړو. آقای تورسن، سلام بر شما، بسیار خوش آمدید به برنامه. آمریکا اگر در نخست روی سخن اظهارات تازه وزارت خارجه آمریکا صحبت کنیم، وزارت خارجه آمریکا گفته است که اگر امارت اسلامی یا حکومت سرپرست در افغانستان در برابر القاعده عملیات انجام ندهند و یا هم به توانش پوره نباشد، آنها در برابر آنها عملیات خواهد کرد. در جستجوی چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما و میمانان میز، کارکنان شما، بیننده ها و شنونده های نهایت عزیز و گرامی دار. ببینین، در قبال افغانستان نه ایالات متحده آمریکا نه کشورهای همسایه و منطقه هیچگاه صادق نبودن. شما ببینین، ما سوال میکنیم، ما من حیث یک افغان، من حیث حدبای از اون کشور، کمی گروپ های توریستی را کی تجهیز میکنه، کی اکمالات میکنه، کی انار یاشه باته و سلا در اختیارشان میگذارن؟ خود طبیعی است که توسط بعضی از کشورها و القهات انا ایجاد شدن و به فعالیت خود در افغانستان و سایر کشورها ادامه داره. همو رقمه که ما از طریق رسانه ها شنیدیم که یکی از افراد کلیدی داعش یا القاعده را در فلان کشور و در سوریه و نمیفهم در عراق و یمن و افغانستان و امروز هم بازم سر همی هم چو یک مسائل را دامن میزنن. بله. خب اینجا بر ایالات متحده آمریکا بود زمانی که در طول 20 سال اوی که چند پیش حدودا یک ماه قبل آنتونی بلینکن وزیر امور خارجه ایالات متحده آمریکا گفته بود که از خاک افغانستان علیه هیچ کشور تهدیدی نیست، اما حالا باز این نوع اظهارات مطرح کرده. فکر میکنه در جستجوی چیست آنها؟ آیا باز میخواهد که مثل 20 سال قبل به بهانه خب همین القاعده در افغانستان حضور پیدا کنند، یا خیر یا کدام تقابل دیگر با کشورهای منطقه وجود داره؟ طبیعی است که دیگر این تقابل بین ایالات متحده آمریکا و هم پیماناش با روسیه، چین، ایران و کشورهای آسیای میانه بوده و اگر اینا در قبال افغانستان صادق بودن، در طول 20 سال که حضور نظامی داشتن، در قدم اول همو گداگوی خود یا اجنتا و جاسوسای خود جا به جا نمی کردن. اگر انگلیس بود، اگر آمریکا بود و کشورهای مختلف زیدقل در افغانستان، همو اجنتا و جاسوسای خود آورده بودن و در پالوش مبارزه به خاطر
خودشان همیش میگفت که 21 گروپ توریستی که با او وقت و زمان طالب ها را هم گروپ های توریستی و مخرب میگفتند در داخل افغانستان فعالیت داشت. چرا به مو وقت و زمانش اینا اقدامات نکردن بر پاکسازی افغانستان از وجود چنین عناصره و ناخو به حساب داخل افغانستان هم به داخل افغانستان هم با پاکستان که اگانه کشوری که روابط بسیار حسنه و نیک داشت و میلیاردها دلار از کشورهای مختلف پاکستان برای قل و قم گروپ های توریستی به حساب زرندوزی کرد، ولی خودش همو پول را که میگرفت مناسبش برای ایجاد و یا تجهیز گروپ های توریستی و فعالیتش بر داخل افغانستان سرمایه گذاری کرد. حالا من مخاطب خودم من طالب ها را قرار میدم. طالب ها به لحاظ خدا، به لحاظ خدا بیاین که ما و شما هیچ کشور، نه آمریکا، نه عرب، نه روسیه، نه چین، نه ایران، هیچ کشور در قبال افغانستان صادق نبوده و صادق نیست. هر کس به خاطر منافع خود فعالیت میکنه. بیاین که ما و شما افغانا شویم، دست به دست هم بتیم و به حساب امی افسانه ها و بهانه هایی را که آمریکا و سایر کشورها بالای شما داره و مردم افغانستان از شما فاصله گرفته، هم این افسانه ها را به حساب دور بسازید، هم فاصله هایی که صورت گرفته نزدیکی را با مردم به این مفهومی که اینمی که مکاتب فرض مثال دانشگاه ها یا پنتون ها و یا دروازه ها را برای خانم ها باز کردن، کار به اهل کار سپردن و از این تکمیوری خودم نجات دادن و مردم افغانستانم نجات دادن. خانه تان آباد همی که میگن ما جهاد کردیم و مقاومت کردیم، خب بسیار خوب، تشکر که این کار کردن، ولی حال خب این تنها بسنده نیست، به زمان جهاد تو تکمیل میشه که به هدف نهایی یعنی منافع اولیای کشور و مردم و از مردم افغانستان مد نظر بگیری، کار به اهل کارش بسپاری تا بتانه بینمی چالش ها و مشکلات هایی که دامنگیر از این وطن است، هم از لحاظ سیاسی، هم از لحاظ اقتصادی، هم از لحاظ اجتماعی، هم از لحاظ امنیتی و هم از افسانه و بهانه های کشورهایی که در امور افغانستان دارن، هم خدا نجات بتن، هم افغانستان شما قبول بکنن که در آینده. امید جان اینی جا یک نکتر میگم که این مسئولیت بزرگ بر دوش طالبا خواد بود، او به این مفهومه که بوی تجزیه افغانستان می نگذارین که او خاک مقدس، او افغانستان بنامه و همچو یک جغرافی های بنام افغانستان با او مردم سرشار، با او مردم وطن دوست از هم جدا شوند. جله وزیره شما میتونین بگیرین، بیاین که مذاکره کنیم، بیاین که مفاهمه بکنیم، بیاین که بیاید. کنار هم بگیم آقای توسن، بعدا فرصت میدم. تشکر. بله تشکر میکنم آقای تورسن. دوباره در برنامه برمیگردم با شما خغل حسنی. تاسته هم پا بحث کردید خراغ لاس و ایمه. ما چنگه چه مقدمه که خپل مقدمه مطرح کرد، البته تازه امریکا ویلی دی چی کچیر تا اسلامی امارات دل قایده پا وړاندې باندې عملیات تر سره نکری یا هم حقوی تا پتنزایی نور نکری او یا هم ونه غواردش دا حقوی دا افغانستان او بسی حقوی حضور دلتا تایید کرده، امریکا به دوی پر ځای باندې اقدام وکړي. څه فکر کوي دوی د څه په لټه کې دي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. امید صاحب دهر سره مخکې تاسې او ستاسې د میز درنو مېلمنو محترم حبیبیار صاحب او محترم تورسن صاحب او ټولو کارکوونکو لیدونکو او اوریدونکو په مصنوع تر قایم، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید صاحب محترم، د زبرځواکونو یا د برقدرتونو اصول همدا دي چې یو هیواد ته چې ځي، یو هیواد چې د اشغال اراده لري، نو اوله مسله دا چې دغه
هوادوالو اخلاق ضعیفه کی اخلاق رو تخراب کی یای په پیسو الوده کی یای په فاشا الوده کی یای په بیاقه ده دا پروگرام لکی او دا چې وس دا ورنه مثلا دا هغه مرحله نه تیر شوی دا یو بل مرحله روانه ده دلته یو څشتي بهات البته زموږ د مشرانو نمشو او امریکا خدا وختله غواړي هغه مشکلات موریدی کوم شه چې دوی نمشو بل چې موږ د مشرانو له خواوس آفرین من په خپل لاس باندې یو مړی د ظالمانو په خوله کې ورکړه هغه څه شی و موږ د ټي ټي پي روغه د پاکستان سره کوله هغه مرا اوس په کابل کې سره کېنول دا دنیا وال ته ثابته شو چې د مرکز د دې خلکو دلته دی کنه دا کار باید موږ نه دلته نه کړی دا کار یا په لکه مخکې چې پاکستان د طالبانو په حمایت تورن و بالکل دلته خو سره په سولو کې دا نه تنها بیا بیا دلته خو مشکل دا غزه ته برتراشم چې دلته پنجابیان خو امریکایان دي ته ځولې دي په دې معنی په دې پوی کړی دي چې تاسو باید په افغانستان کې همدغه سي منفي پینټونه را پیدا کړئ افغان د افغانانو لپاره چې تر څو موږ وکولای شو چې په دې نظام کې عمیق تغییر راولو هغه دا چې مثال اوس دغه پاکستان پنجاب هم دا وایي کنه چې ټي ټي پي هلته د خمالم دا جیش محمدي مالته دی او پلان یې دا ټول د روسستان هلته دی زموږ دښمنان دوی ساتي دا خبره کوي بلا غلطی چې موږ دا وښو چې د یمن ظواهري وجل کېدل دا چې رښتې وکړو خو هغه قربان بار شو او دغه وخت دغه وخت هغه دغه وخت چې پنجابیان درته راغلي او د پنجابیانو په ساتات باندې ټول کور کې ورکړ شو دا کار وشو نو دا دنیا والته ثابته شو چې دلته مرکزیت د خلکو شته حال لا چې او مې سم محترم کله چې امریکایان راتلم د تورستانو په نوم راغلی په افغانستان کې تورستانو جالي دی او دا دی وغه دی بله د شل کال تیر کې یو لکاتیا فوج زره فوج د دلته موجود 50 یو دونه دلته موجود خو ته نه خیدا پیدا کړو نی تورستان پیدا کړو البته هغه افغانان چې په غیبه ظلم کوي زیاته کوي دغه په کورونه باندې نو ته لاغه به خدای هم کا ویزا تکول نو مندارا چې په مقابل کې ټوپک را واخسته او ته ودرېدل نو دې ته به زال قاعده زد کنم دې ته زه د خپل دین او د وطن مدافع یم تر هغه ما به سیز ما کول تر هغه زه تاسو سیز تا کول تنین درغلی نو دا خو د دې باندې چې وخت کې جوړه کو دلته وسه او سري حالات کې دغه شي شي چې موږ نه دغه اشتباهات شو خو او مې سه محترم اصل مسله ده اصلي مسله دا ده چې کله دلته په مخ کې ته مو د مخ کې ستاسې فکر وو دغه اقتصادي او پات جوړ شو روس چین او ایران او هند او پاکستان هم شامل شو نو امریکا دلته مترددته پدې شو چې آسیا مې د لاسه وته او پاکستان چې مې د لاسه وته خو آسیا مې د لاسه وته نو هغه چې په پاکستان کې قانونمن حکومت یا منتخب ادارې رنګ کړو په مقابل کې یو ائتلافي اداره منتره وته دا په دې خاطر مانی چې دلته امیش دی څارو کې او د خپل او زموږ دلته اختبارات د رسل په سلو کې موجود دي ځکه د امریکایانو پر اتاک سره د قرارداد د پاکستان سره شوی چې استخباراتي مسایل به دوی سره نو دی یا دروغګیر او یا سي یو راپور ورته ورکړي د څه لپاره د دې په خاطر مانی چې دلته څه دوه شیان دي امید سي محترم یو خو امریکایان تاسو سره یو واقعي او حقيقي او بنیادي اسلام نه مني ځکه چې اسلام ملک په خپل په کلمو وینو څو موږ د پیسو د کلمې نه اخستي او نه په زور کولای شي مې یو خو دا غي قضا ده نه یو دې ما خبره ده موږ دلته په لوی آسمان هغه څه کوو چې باید موږ نه وکړي او ضرورت ما څه ده چې زه د جنو کوم مکتبونه باندې ضرورت مې څه ده کدا د الله حکمي د پیغمبر کانس سلام طریقې د صحاب کرام طریقې چې د جنکو د لپاره مکتب نشته صرف سره کې موږ تاسو طلبې کو کو څه کوي کني مني خو دا شپارس مې شته ویل چالان دا پونتون نه چالان او د وزارت تحصیل طالب هم ویل وزارت ماری هم ویل چې ولا پونتون نه چالان نه کوم منو شپارس مې شته ویل واخ ورک شو کوم من نه په شریعت محمدي کې ولې دروازې وتر شي ولې د دنیا والو خلې په لاس باندې وازه ودي خپل ځان لپاره خبره په ایجاب کې ده دا زموږ اساسي ایمان دی په کار دا و وزارت معرف ته وزارت تحصیلات عالی ته چې هغه مکتبونه یا هغه پونتونونه چې دلته
اجاب مراد کیږي دا غیته مطلب دی کو باید تصرف وسول کړئ شي دا سماده چې جنا کې ول کاندي جدا شي کوټي ته جدا ککن یا په پونتون کې دا کار دی وکړي مثال ورځي ته جدا کړ خدي وکړه مخ ته ونه دی دنیا باندې ته ونه دا خبره ده ځکه دا موږ ایمان دا موږ عقیده ده نو دا غیته پاسې به ولي باندې کته یو ورځ مې یو کیسټ واوري د مېسه محترم په تبارک موته جوړلی یو عالم لګی دی ډیر اون مای کرام ورته ناشتي او هغه څه وی د وسانو د لګانو پلانې بستانې د سکندل کې چې ایران شي چې د دې جن کوم باندې بڅو ګوتی وي د مداوي دا علما چې څوک چې واقعي علما دي هغه چا د تندنی ولا بیچاره ګان خفت کین چا د ځنی ولا خفت نهستي زغم عالم ته هم چې عالم ته عالم زم موږ نه پیګو په منبر باندې چټه ته یو ته عالم او ته د ان حضرت محمد صلی الله علیه وسلم وارثي ته دی یو لکه یا دوله کچلی رزدار او پیغمبران او انبیا کرام او سلام وارثي ته ماته یو نبی وخیوا چې په منبر کنځلی کړی یو نبی راته مثال اورل موږ یو شته دغه طریقه وکړه دا ومه سي محترم دسته زمون نه غلط یعنی کی خو خبره دا ده امریکایان دا غواړي امریکایان د اشغال لپاره به نه راځي ابدا خو دا شي دام د سره نه مني ځکه دلته د روس مداخله زیاتیږي د غي په نظر باندې د ایران مداخله زیاتیږي د پاکستان زی په شو د هند مداخله زیاتیږي د چین مداخله زیاتیږي او دا ټول د امریکای د سترګوږي خو دا زما استاد لپاره بدترین حالات دادي موږ نه په اقتصادي لحاظ باندې چا پر رسمیتو پیژندلو نه په اجتماعي لحاظ باندې چا پر رسمیتو پیژندلو نه په سیاسي لحاظ باندې چا پر رسمیتو پیژندلو حال لا چې شرقي د غبلاک اقتصادي چې کوم جوړ شوی دی مؤسسه محترم د دې ګټه د افغان دی منظم او خپل ولاړ افغانستان کې ګټه ده ځکه جنوبي اسیا د مرکزي اسیا سره وصل کیږي شرقی آسیا د غربي اسیا سره وصل کیږي چین ته ډیر اسانه چې پاتو ساتو یلا ساتو کې خپل مواد ورسې ایران ته هغه چې میاشتې تیریږي په دا کار کوي د روس د پاره دار شانه بهتره ده یو خو به دغه زاد خود نه خلاص شي بل به جنوبي اسیا ته لار پیدا شي ډیر لاند لار د خپل مرکزی اسیا د لارې نو موږ د پاره بهترین شرایط خو زمو مشران باید زما په نظر څه چې قرآن په قرآن عظیم شان کې څه چې په احادیث کې څه چې محمدي شریعت کې منیسر په سلو کې منو هغه کې د کافر زړه چوو دي چوي او کې په خفه کې خوشاله دا هغه کار دي خو هغه باید موږ تاسو باید اسلامي نظام سر په سلو کې تطبیق کو نه دا چې د چوکۍ خیال وساتو نه دا چې پلان نه نه خفه نشي خو راځه خدای نه خفه کو که امریکا خو پکېږي به ګاله خفه شي کوم فقط هم نومره بته يم چې امریکایان بیا د اشغال اراده ابدا نه لري یې صبر قدرت نه نه لري ان شاء الله د امتحان شوته خو په دې حالات باندې ابتدا مستعمل پرې دي د امریکا د تغیرات لپاره خو خالق دې موږ تاسو دې بل جنگ نه وساتي ډیر خطرناک به جنگ به یغد خدای دې نه راو نړۍ مننه ښاغلی حسنی حبیر صاحب تاسو هم ډیر ښه راغلی بحث فکر کوي دلته تازه پرون د ملګرو ملتونو د بندونو د کمیټې راپور خپور کړ په افغانستان کې داعش القاعده تحریک طالبان جمعیت انصار الله جمعیت یو شمیر نور توریستي ډلې چې د دوی ورته وایي په افغانستان کې پټنځایونه لري له دې سره هم مهال د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي دي چې القاعده که چیرته اسلامی امارات یا ون غواړي یا هم ځای ورکړي یا هم په وړاندې باندې اقدامات ترسره نه کړي دوی به په وړاندې اقدامات ترسره کوي ستاسو نظر څه دی امریکا د چپ لټه کې ده اوس بیا نحمد و نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د میز محترم ګډونوالو جناب حسنی صاحب ته او تورسن صاحب ته تاسو محترم ته او لیدونکو او ریدونکو او کارکونکو د ژوندون ټلویزیون ته السلام علیکم و رحمت الله و برکات دا به درز وکم چې مخکې تاسو د حسنی صاحب او تورسن صاحب سره هم دا موضوع شریکه ک خبره داده چې دوی چې وایي چې په دغه لټه کې دي چې یعنی د څه په لټه کې دي چې مقصد یې څه دي لکه ابل ورغوندې چې د القاعده خلک
چې تقریبا یانو نه شل کسانو یو هم د افغانستان نو او هلته یې عملیات وکړ نو هغه مونږ پورې څه اړه درلوده نه په افغانستان کې اوسېده نه د افغانستان اتباو او نه هغه نو دغه چې زور یې په مظلوم بیچاره ملت باندې چې د عقیدې دښمنې ده د عقیده یې هم عقیده نه ده د امریکا سره د امریکا غلامي نه مني د امریکا مریتوب نه مني نو دغه آزاده خلک یا دغه میړني خلک باندې زور رسیږي او په دوی باندې پلمه ونیو او هغه د سپتمبر موضوع یې په موږ باندې واچول او افغانستان باندې تجاوز وکړ د افغانستان باندې قوه راوسته همدغه پلمه اوس هم شک نشته چې همدغه پلمه واخلي چې دلته توریستي ډلې دي او په دې مسله کې خارجه وزیر جناب متقی صاحب فکر کوم چې ځواب یې ورکړی ده چې هر څوک چې غواړي چې په افغانستان کې دا مسائل مطرح کوي را دي شي دا کم یا یو کس یا دوه کس نه ده چې الزواری غونډې چې دلته ویلې چې مړ شو یا نه شو هلته هم خو مستند نه وو خو سر دې غنم یو کس وي یا دوه کسان وي یا درې کسان یا پنځه کسان چې پټ شي دا چې څلور زره یا څلور سوه یا کم زیات په زرهاو نفر چې دلته دوی وایي چې ګزارش یې همداسې ده نو دوی باید راشي په افغانستان کې ورته وزیر خارجه ویلی متقی صاحب چې دوی پلټنه وکړي موږ ورسره همکاري کوو یو دولت یو هر ځای کې چې دوی شک لري پلټنه وشي پس دغه نه بیا ومنیسه په هغه کې بیا مې ملامت کا نو خبره دا ده چې دوی د امریکا همدا پلمه ده د چې بیا هم کوم فکر لري چې دا خلک مریتوب نه مني د افغانستان خلک آزاد خلک دي میړنی خلک دي تلته اوس ولې د دوی د سیمې هیوادونو ورسره په څنګ کې مثلا امریکا روسیا چې له اسلامي امارات سره تنگ نا تنگ اړیکې هم لري د پردې تر شا ما ولې د دوی اندېښنې ورسره بلې زیاتېږي ولې تاسو بهتره پوهیږئ چې هر څوک خپل منافع ملي منافع غواړي که روسیا دا هم ګوره په اوکراین کې دا مسایل چې شو خو د دوی د رقابت په وجه باندې د اوکراین خلک مظلوم ولس یا هغه باندې څرنګه روسیا تیری پرې وکړو امریکا څرنګه دفاع وکړه دغه دوی یو بل ته د رقابت لکه ابل ورغندې په افغانستان کې چې روسانو تجاوز کړی وو بیا کله چې د افغانستان ماتې وخوړل غوښته چې د امریکا هم دا اور ته نږدې کې یا لمن وایي نو په هماغه وخت کې د ګورباچوف او بوش کشتۍ کې سره دوه په دوه کېناسته او خپل فیصله یې وکړه چې دا ملک چې د ما نه کېږي د تام به نه شي بالاخره هغه یې تشویق کړه چې دا ملک باید اول دغسې پرېښودل شي چې زه دغسې وتلی یم غیر د کباړ نه غیر د زاړه اوسپېن نه چې دلته څه شی پاتې نه شو هغه دور کې هغه دغسې وکړو او امریکا ته یې ویلې چې هغه کومکونه یا هغه غذایي مواد یا هغه بشري کومکونه تاسې چې د افغانستان سره کوو د هجرت او جهاد په وخت کې یا د مهاجرت په وخت کې هغه مهاجر ولسته نو هغه کومک تاسې ورسره مه کوئ او دوی تشویق کوي چې خپلمنځي جګړې کې تشویق کوي خپل د غلامانو په اساس باندې دوی یو بل سره وجنګوي افغانستان د جنگ میدان کوي اوس هم دغسې چې بیا امریکا دغسې سرټیټی د افغانستان نه ووته اوس بیا هم روسیا او دا خلک ګوره د امریکا د ډاره اوس دا نشکړای چې اوس امنیت ده چې افغانستان په رسمیت وپیژني د افغانستان حکومت په رسمیت وپیژني آیا پاکستان نشکړای ابل وارې خو یو دوه درې مملکتونه دا جرأت کړی وو چې د طالبان حکومت په رسمیت وپیژني خو بې د کوم دلیل نه بس دا پلمه یې ورته ونیو هغه په امن افغانستان وو هغه وران دا ورې هم اوس ګوره ښه په امن ده خد دوی شارو ته راغلی دي جنگ نشته ورور وژنه نشته بیا دغه پلمه ورته جوړوي د القاعده په نوم د سپای طیبه په نوم د نور ډلې په نوم چې دلته دي او که دوی عملا غواړي راځي رادي شي د ملل متحد نمایندګان دې راشي هر ځای کې چې وایي لکه چې متقی صاحب په زغرده ورته ویلی ده چې دوی وغواړي د موږ مملکت کې دوی تحقیق وکړي تفتیش وکړي بیا دغه نه بیا
سلامت اوسئ. بیرته راګرځم په بحث کې. تاسو درنو لیدونکو همزو لنډ شان دمید. درنو لیدونکو بیا هم ډېر ښه راغلاست. زموږ بحث دوام لري. آقای تورسن چه فکر میکنید؟ خب آقای حسنی به سه نقطه بسیار مهم اشاره کرد. نخواست، وجود تی تی پی یا مذاکرات بین حکومت پاکستان و تحریک طالبان پاکستان، دومن کشته شدن ایمن الزواهری و نه اعلامیه دادن امارت اسلامی، سومن رقابت های اقتصادی. نظر شما چیست؟ چی فکر میکنید؟ آیا علت ها همین است که افغانستان یا کابل به بارها متهم میشه از سوی کشورهای منطقه و فرامنطقه که خب گروه های توریستی در افغانستان وجود دارد؟ ببینید جان من، خب من صحبت های هر دو دوست عزیز ما را شنیدم و هونا هم با تایید حرفای ما تقریبا. ببینید جان من، من چند نکته را اشاره بکنم. امی که دوستا و ایزا میگن حال عملیات های هم در افغانستان و داخل افغانستان، بعضی از انفجارها و انتحارها که به خود وزارت خارجه افغانستان و بس چندین محلات دیگه صورت گرفته، مسئولیتش مستقیما داعش به عهده گرفته. پس هم اگذاره که بله، داعش به داخل افغانستان فعالیت داره و دو شب پیشتر هم به کارته نو یک عملیاتی که توسط خود طالب ها صورت گرفته بود، گفتن که ما علیه داعش عملیات کردیم، پس حضور داره. در بعضی از نقاط دیگه شهر کابل عملیات هایی که صورت گرفت و هر شب دز و دز و غرم و غرم بود، خود طبعا که اوجه با صبح اعلان کردن که حلقه داعش کشته شد، پس فعالیت داره. و یا الزواهری که به داخل وزیر اکبرخان کشته شد توسط آمریکا، پس صحت داشت. بیاین چند چیز نکتر که دوستا اشاره کردن سرش تماس بگیرم، که بسیار خطرناک است که وزیر خارجه و یا آمریکایی این حرف هتر چرا نادیده میگیرن؟ این رابط اصلا تجربه نیست. اگر تجربه باشه از ظرفای وزیر خارجه و آمریکایا بوی خون میه. او گفتن که ما این چهار تا پارتمان هایی که اعمار شده و این بلند منزلا از پول ماست. دیگه این که گفته که این تجهیزات نظامی همگیش از پول ماست، به این مفهوم یعنی که ما اگر خواسته باشیم شما به گفت ما نکنین، مبارزه نکنین، کار به حل کار نسپارین، ما اونمو پارتمان ها رو نابود میکنیم و امو تجهیزات رو که دادیم در اختیار تان است به شمول خودتان، اونمونا رو نابود میکنیم. و مثل 2001 یعنی که به خاطر یعنی واقعا یک یعنی بر القاعده آقای توسن، یعنی واقعا در با سرنوشتش بازی بله. کردن یعنی هزارها انسان یعنی کشته شد شما که ما مهمان نواز بله. هستیم لعنت بله. به این مهمان نوازیه که هزارها هم وطنت کشته شوه که ما کدام مهمان. و او خود در امو قبلا هم که بود توسط خود آمریکا در دوران جهاد که عزم جمعیت بود، اما رهبر القاعده اوجا حضور داشت، فعالیت داشت و خود آمریکا او رو به حساب در اوجا زمینه را مساعد ساخته بود. عالم همی بانه را که ما مهمان نواز هستیم، این مهمان نوازی تا از افغان ها بکو، از جوان های از او کشور بکنن، از مردم افغانستان این میر. چرا از خودکش و بیگانه پرست باشیم تا آخر آمد؟ چرا همی افسانه و بهانه بر امریکا، روسیه، چین و سایر کشورها بازم در اختیار از اونا بگذاریم که ما را بمبارد بکنن و در پالوش و کشور ما را ویران بکنه؟ یک چهار تا تعمیر بلند منزل و پایین منزل و یگان سرک جاده داریم و او را هم نابود بسازه. اگر یعنی بازم من تاکید میکنم، یعنی واقعا آمریکا میخواهد که خب در مورد اجازه بله امید صاحب عزیز یک نکته را
دوزم میگه خدا، سای به خانم میگه خدا. همه گیشان میگه که چرا پنتون بسته است، چرا مکاتب دخترانه بسته است، چرا بر زنها کار اجازه کار داده نمیشه و ما باید از مردم فاصله نگیریم. و میگه ما اینه میره تقاضا داریم، آمریکا و روسیه چین دنیا میگه خیوره کی عملی بکنه که خیمه بیایم در افغانستان به صفت رئیس جمهور بیایم همه زمینه را مساید بسازم. شما خو نتانستین و نمیتانین. اگر میتانین یا این مسئولیت شما است. یک رهبر که فرض مثال به نام ملا هیبت الله است، یک ندیم وزیر تحصیلات عالی و وزیر معارف و وزیر امر بالمعروف، قبلا همه مردم افغانستان میگفت که حکومت پنج نفره که غنی بود، معاونش بود به حساب مایب بود و فضلی بود و خانمش رولا غنی، عالم یک حکومت پنج نفره تماما چالش ها را خلق کرده بر نابودی افغانستان، بر تباهی افغانستان، بر افسانه و فراهم ساختن افسانه و بهانه مداخلات کشورها. پس نباید نگوید بر از او اصلا او را کنار بزنه تا مردم افغانستان نجات بده، افغانستان نجات بده. بله، حالا نیاز بر کی است؟ آیا خب میانجیگری است، میانجیگری یا هم یک قضیه سیومی که حداقل بتواند مذاکرات کند و این بی‌اعتمادی که به وجود آمده میان حکومت سرپرست و کشورهای منطقه و فرامنطقه، برای چی نیاز است که حداقل بی‌اعتمادی از بین برود؟ ببینید جان، اول ما باید با افغانای خود یک مذاکرات بین الافغانی داشته باشیم. امو انسان هایی که دلسوز متحد برای کشور و مردم است. بعدا زمانی که ما با این تفاهم رسیدیم، کار به اهل کار سپرده شد. جاسوس اجن غلام هیچ کشور در کابینه بعدی یا در حکومت بعدی نبود. اوجا باز ما میتانیم بریم هم تشویش پاکستان، ایران، این روسیه، چین، آمریکا از چی داره؟ سر از اینی کار بکنیم و بریم قناعت از اونا را فراهم بسازیم و این افسانه ها و بهانه‌ای که بر از اونا خلق شده بر رفع از اون ما تصامیم جدی بگیریم. و این مطمئن باشین که از دوران غنی بدتر است این حکومت. او جمع پنج نفر به حساب تماما قدرت به دستش بود، ملت تباه کردن، عالم پنج نفر قدرت بزدستش است، تماما کشور به معامله گرفتن، زیر چالش بردن، هزارها جواب این معامله از سوی کی انجام شده آقای ترسن؟ حالا که شما میگین که معامله، این معامله از سوی کی گرفته شده و کی هاست؟ چرا خب حرف شنیده نمیشه، اما امارت اسلامی بارها گفته است که خب اونا حکومت سرپرست سوی افغانستان به زور گرفته یا از طریق جهاد گرفته، باید چوکی‌های بلند یا پست‌های سیاسی به دست رهبرای امارت اسلامی باشه، کلانای امارت اسلامی. ببینین جان من، من تعجب میکنم از یک طرف جمله جهاد پیشکش میکنم و از یک طرف باز موقف مقامه. تو جهاد به خاطر خدا کردی یا به خاطر چوکی؟ تو جهاد به خاطر افغانستان، آبادی، ترقی، تحول و پیشرفت و ختم جنگ بر افغانستان کردی یا به خاطر چوکی؟ برو بشی با عزت، بشی توانش نداری. آیا وزیر امی تحصیلات عالی یا امر بالمعروف و یا آقای ایبت الله که رهبری را به عهده داره، او یک روز هم به نام ماموریت کدام جای وظیفه اجرا کرده یا در پشت منبر ششته و یک چار حرف زده؟ و همو علمیتش هم از لحاظ اسلامی هم مطلق نادرست و غلط است. اما از طریق رسانه ها و اکس ها پخش میشه و
بله، اعلامیه ها پخش میشه که به ولایت های با ولایت ها و سایر جای های دیگر سفر میکنه رهبر امارت اسلامی. در کدام ولایت سفر کرد؟ مثلا پنچیر. امین چیزی شکی دیده از شما. ما از اینمی دو دوست ما که اینا هم طالب هستن، ما از اینا خواهش میکنم اگر دیدنش در کجا، چی وقت دیدن آگاهان امور سیاسی است آقای، چرا او را نمیتونن دیده؟ چرا او کی هست؟ ایازن بلا کدام پیغمبر است که او خود چهره خود نشان نمیده؟ یک انسان خاکی، یک ملا هستی. خب این دگرهای تان کلگی جاد کرده، این دگرها را کلگیش میبینه و تو پس زیر کاسه نیم کاسه ای هست. اون نیم کاسه چی خواهد بود؟ خب این نیم کاسه که تحت دستوره یا از امو خود امریکا که تا چنین زمینه را برش فراهم بسازه که باز امریکا بیایه امو اشتباه یا گناه یا خطا یا هر کار کرده دوباره بیایه به داخل افغانستان. پیشتر اشاره شد که امریکا نمیه، امریکا با تمام شوق علاقه داره بیایه افغانستان، چون دید که در فرض مثال به اوکراین تقریبا ناکام است. اینجا میخواید که از طریق آسیای میانه هم روسیه زیر فشار بگیره، چینه که روز در روز اقتصادش میره به طرف بهبود و بالا و جایگزین اقتصاد امریکایی است، او را میخواید زیر سوال ببره. بله تشکر. و ایران هم میخواید آقای ترسن برمیگردون در برنامه با شما. تشکر. و بهانه ممکن است که امریکا دوباره بیاید. بله بله جان. بازم میگم مراجعه برای مردم افغانستان و برای سیاسیون دلسوز متحد. تشکر میکنم آقای ترسن. در جمعه های بحث با شما برمیگردم. حسنی صاحب، پسیمه که ولی دومره به اعتمادی منستر هستی پلوم رایی که چیرتا مثلا تاس اسلامی امارت فعالیتونو تا متوجه اطل هست میاشته اوران دی لب مختلف و هیوادونو سر اریکی که مثلا روسیه، امریکا خبال تفاهم نایمه امزا کرلی پا قطر که اما ورس داده به اعتمادی لامیلون چو ول دومره به اعتمادی منستر آغر لی چه همیشه کابل پا دیوانده تورن که کلا پا دیوانده تورن سی چه تی تی پی پا افغانستان کده، کلا وای چه دایش پا افغانستان کده، کلا هم نور دلی ده نور هیوادون لها هم پا افغانستان پا سیاست بانده مختلف گزارونه که گی زما پا نظر من دا دول لامیلون لگی یو خارجی ده یو داخلی ده. اول خوب تدابیم چه ده امارت پا راتلو مانی ده دیب خاتم چه باز زمانگ باز زرون رکی عوادت ده چې د مجاهد او د جهاد کلمه په ډیره بدلېږي. بدبختي دا ده روسانو په افغانستان یرغل کړی و چې کله افغانانو ملا ورته وتړل او د هغې په مدرن سلاګانو په مقابل کې جهاد شروع کړو، شهیدان یې ورکړو، کورونه یې پرېښودل، کورونه په کنډواله بدل شو. نو باید نن هم د مجاهدینو ته بد وي، خو د روسانو راتګ ته د روسانو ملګرو ته لبیا کوي. یا که امریکایان لاله همدا مشان دغه امریکایانو سره ناست وو د هغې په وخت کې د ښې ښې تنخواګانې لرې. خو په دې فکر نه، په دې هېڅ فکر نه وو چې دلته زموږ دین د تاثیر لاندې راغلی، زموږ بیرغ د تاثیر لاندې راغلی، زموږ قومانده د تاثیر لاندې راغلی، زموږ ازادي د تاثیر لاندې. عجیبه دا ده وطن ستا دی خو باما راځي بدون د اجازې راځي او په خپل دغه کې نظامی مرکز کې کته کیږي او بیا کرزي ته وایي چې ته راشه. خو کرزي کې یو اسلامیت و، افغانیت یو جنبه پکې قوي وه، ویل چې زه نه درم دا زما خاوره ده، ته باید ما ته راشي. دا بل راځي چې دغه ورته بیا ورغې اشرف غني ورته ورغې، هغه راغی کته شه اشرف غني ورته په منډه ورغې لبیا کې ورته. دا خو زموږ د بېایماني ده، خو زما خاوره زما زما د اجازې خل راځي. زه چې چېرته ځم پاکستان ته زما سره پیښور ته چې زما سرونه پکې پراته دي، شپږ میلیونه پکې نن افغانان پراته دي، خو او شه یو میلیونه ټول پکې افغانان دي د مخې. خو ماته بې ویزې نشو تللی، هغه زما استخبار ته بې ویزې راځي. دې معنی موږ معنی هېڅ په دې خبرې موږ معنی تاثیر ونه کوي، هېڅ غیرت مکې پیدا نه شو. اول خو به دا خبره د ټولو غوږ ته ولسم شي، ورته خدای خاطر وکړي. دا جهاد د پنځو کسانو خبره نه ده، دا د افغانانو خبره نه ده، دا د الله حکم دی، دا د اسلام حکم دی، پیغمبر د خدای جهاد کړی. ښه، اوس به راشو ستا سوال ته. عمر صاحب محترم، ما مخکې ارزو کړي دا دوه لاملونه لري چې داخلي او خارجي دي. داخلي لامل خو همدا دی چې موږ اما قد بدبختي دا ده، بدبختي دا چې موږ افغانانو کې لوی مشکل دا دی چې د جهاد په وخت کې، د قربانۍ په وخت کې هر قربانۍ تاثیر وي، خو بیا د چوکۍ نه هم د تېرېدو په شان وي. د پیسو په مقابل کې هم هېڅ حرکت نه شي کولی، په غاړه کې هم بیا وډکی نه وي چې څه قومنده څوک راکوي، موږ یو سره منو او د هر څه نه بې تېري.
یو مشکل به کې دا دی مونږ مې ته بیا دا چوکۍ ډېره محترمه ښکاري که دا خبره نه وې ګوره مخکې ما مخکې دا خبره درته وکړه چې دلته یو اقتصادي پاک جوړ شو او دا پروګرام هم داسې و چې آسیا به جدا یو اقتصادي ټولنه ولري او دا یو غړي هیوادونه ولري چې مثال مرکزي آسیا ده او جنوبي آسیا ده په راس کې چین دی او روس دی او ایران دی او هند دی او پاکستان هم او افغانستان متاسفانه دلته کې چېرته یو نقطې ته راشو ښاغلی حسنی پاکستان له چین سره ډېرې آزادې اړیکې لري اما بیرته هم بیا پاکستان لکه څنګه چې تاسو اشاره درلودله د امریکا په سیمه کې د سیاست لپاره لوبوي او یا بهانه نیولې ده تر څو په سیمه کې ناامني جوړه کړي یعنې څه فکر کوئ دلته پاکستان ته ولې د سیمې د هیوادونو له خوا نه ویل کیږي مثلا چین مثلا روسیه مثلا هند چې له هغوی سره ښې اړیکې هم نه لري یا د نزاکت له وجې نه ورته ویل کیږي او یا هم په وسې نه ده پوره چې پاکستان له هغوی نه را خلاص کړي دلته مشکل دی مشکلات ډېر دي هغه مشکلات دا دي یو خدای چې په دې کار را خلاصېدل را خلاص شوی پاکستانو په دې خبره کې که دا کار شوی پاکستان ته خلاص شوی د امریکې نه خو امریکې د زرنګې نه کار واخیسته مونږ دلته یو قوي مرکزي اداره نه لرله چې په خپلو خپو ولاړو اداره وي او مونږ دا پروګرام راټینګ کړی وی او د چین خبره چې تا وکړه چین اوس خپل اقتصاد د تقوی په خاطر باندې کار کوي دغه صادرات چې چېرته خرڅېږي هغه ته لبیا کوي دی پسې نه کوي دا د چا غلام دی او د چا نه دی او د چا سره سروکار دی هغه ته د پاکستان د هر چا نه ذکر ورته نږدې دی چې لنډه لارې ده په څو ساعتو کې ورته خپل صادرات رارسولی شي خپله ګټې اخیستلی شي رالو د امریکې پیسې کې پاکستان خو جوړ کړه غربیانو دی دغه څه ټوټې د مالتان نه جدا کړه څه ټوټې د هندوستان نه جدا کړه پاکستان یې جوړ کړه د خپل ځان لپاره یو اډه جوړه کړه په آسیا کې نو هغه کوشش خو خدای مو کړه شکر الحمدلله ځکه شو که امریکې افغانستان نیولی وی بیا پاکستان ته ځي کوو بیا یې نه پرېښودو بیا یې هند او چین اچول په خپلو کې او دا به دلته خپل په بل اړولي وي او سلاګانې به یې تولیدولې او دا کار به یې کول الحمدلله کار ونه شو یو څه عملاً په دې کې لیدل کېږي مثلا پاکستان د افغانستان سره مصروف کړی ده هند یې له چین سره مصروف کړی ده پاکستان د هند د کشمیر په مسله کې مثلا اوس آزاد پرېښودلې دي څه فکر کوي همدا هم د امریکې د سیاست یو څرک لیدل کېږي امریکې پاکستان ځان دپاره یو په اصطلاح سره داسې مراجعه کوونکی دغه کړی دی یا په اصطلاح سره یو مزدور په شکل باندې ته استفاده کوي د یو لاسپوڅې په شکل ته استفاده کوي کله وګیا ساتي ځان ډوډۍ ورته ځوړې کړي کله چې پوه شي چې اوس بل چې ترانه مخاړه یو ډوډۍ ورته راکته کړي نور بیا ماسې ورته ډوډۍ ځوړې ساتلي نو دلته اوس دا زموږ اساس د استخبارات په اساس باندې د استخبارات دغې سره شریک وکړم په دې ورته پیسې ورکولې درې میلیونه څلور میلیارده ډالر دا په کار ورکول چې زما ستا استخبارات ورته کول همدغسې د چین همدغسې د روسانو دلته اوس فعلا دپاره چې کوم حالت روان دي اومیسه محترم از ما په شخصي نظر باندې زما خپل اول خمه د خپل مشران یو وختونه دا چې مشران تاسو محمدي شریعت نافذ کړئ د محمدي شریعت کې زمونږ ګټه ده الحمدلله موږ د امارت پر اساس سره ډیر لاس راوړل لرو د دې کې سستر پټي ساوا کوي خو په دې دا بسنه نه کوي ځکه موږ د یو بل جنگ تر وایي موږ یو بل مشر سره مخامخ کیږو تاسو یې نه چې روزانه په دې کندوونو باندې افغانان ښځې نارینه دا ولي او غیر قانوني هیوادونو ته ځي او هغې بندېرۍ دا څومره بېعزتې ده مثال ستاسو زموږ استاذ تقریبا څو زره ښځې او نارینه زموږ استاذ په کراچۍ کې بندېدي افغانان دا بېعزتې ده که نه ده د یو طرفه مکتب په دې بندل چې والله بېعزتې په کې کېږي دا چې هغه پاکستاني پولیسان او پنجابي پولیسان چې په مټو نه نیولي او زندان ته اچوي دا بېعزتې نه ده بېعزتې خو هغه ده دا خو کاتې زما د افغان درو خبره ده اگر چې دا بیزتی خو هغه ته بیزتی نشو مې زه د سیو چې زما مشرانو راځي دا ملت موږ اساس شری ملت دی دا ټول مجاهد ملت دی دا ټول مسلمان ملت دی الحمدلله دا جهاد دی ملت کړی دی باور په خدای وکړه نه پینځو په کسو مخکنی پینځو کسو جهاد کړی او نو سنې پینځو کسو جهاد کړی دی میلیونونو افغانانو جهاد وکړو چې روس او ناټو ته ماتې ورکړه نو راځئ دا په غې کې ورسې ورو د دې مشورو ته غږ کېدی د دې مشورې واورئ او بل یو تګلاره باید ځان ته ولرئ خارجي او داخلي تګلاره ولرئ په هغې باندې به سره ټول په یو لار باندې روان یو نو موږ به په تا انتقاد نه کوو ته په ما انتقاد نه کوې سره درونو په شکل به سره جوړ نه کړو بخښنه غواړم بیا نو موږ او تاسې کولی شو چې د شرقیانو کې کوم ګټه وي هغې ته دروازې خلاصوو که غربیانو کې کوم ګټه وي هغې ته دروازې خلاصوو که چا کوم تاوان وي دروازه ورته بندوو لاسې غوڅ کوروران حسنی صاحب مننه کوم ښاغلی حبیب یار تاسو فکر کوئ آیا د اوسنۍ د اعتمادۍ د له منځه وړلو لپاره
ارتیا شته ده چه مذاکرات تر سره سي؟ بله او عرض می داده اول خو زه عرض کوم درته چې یو څو ټکي چې په دنیا کې چې دوی وایي دا تروریستي عملیات او جنگونه په هر ځای کې امریکا کې هم ده فرانسه کې هم بل ځای کې هم وي په هغه ځای کې په هغه حالات کې چې دغه عملیات کېږي دفاع ترې کېږي یا امارات اسلامي هم دغه کار کوي ولی امارات اسلامي دغه ځانګړتیاوې لري چ ګوره لکه چې مخکې تورسن صاحب ول چې په هغه کې کارتینو کې نور ځای کې مخکې د غنه ډیر دغه سي چې مخکې د غنه چې هغه شروع کې دوی کشف کړي استخبارات فعال ده هغه خلک هغه هغه عملیات شان هغه شان کړي چې خلکو ته توونه ورسیږي ګوره سلور سو کسان په هغه کې په کراچۍ کې په جمعات کې هغه کې په پېښور کې جمعات کې شهیدان شول دغه سه د حزب اسلامي په هغه کې د ایمان مسجد کې عملیاتو دا شهر خود سه نه ده او دغه چې اوس دوی داس فکر کوي لکه چې مخکې تورسن صاحب ویل چې هغه د 15 نفر قدرت یا دوی هغه نه ګوره دا قدرت د 15 کسانو نه باید دا خبره وکړو نه یا دا چې د جهاد د اعلی د رضا د پاره کوو او بیا ګوره سیاست چې څوک کوي قربانی چې ورکوي مبارزه چې کوي هغه مجبور ده چې دغه د خپل د سیاست نتیجه د قربانی نتیجه حکومت وکړي خو حکومت وکړي عدالت حکومت وکړي ویلي چې ملت حق باید ورکړل شي خو د ملت حق داس خو نه ده چې اوس موږ په دغه انتقاد باندې هغه نشو کړای چې اوس دی وایي چې دا دوه کسه دلته میسته نازه طالبه دا خبره ده ګوره موږ تاسو په میز کې چې کینو سیاسي خبرې کوو یا بل احترام او هغه باید په نظر کې ونیسو داسې نه ده طالب افتخار کوو اتی الله او اتی رسول اولو الامر منکم زه د وړکتوب نه مجاهدم تر اوسه پورې ماته د طالب او د حزب اسلامي او د هغه د مجاهد مجاهد ده مجاهد الجهاد الی یوم القیامه داسې ویل شوی ده طالب مې ورور ده مجاهد مې ورور ده او زه دا ټول ژوند مې ان شاء الله په جهاد کې تیر شوی او دا نه ده چې نور خلکو غوندې چې مونږ د طالب د ډاره ګیری پرېږدو یا د طالب د ډاره لمونځ وکړو یا د طالب د ډاره په اصطلاح سره هغه وکړو مسلمان شو نو دا خبره ده اړتیا دې ته ده ګوره د دغه کادرونو نه د مسلمان کادرونو نه د ورونو د افغانستان کادرونو دا جهاد تنه طالب یا حزب یا جمعیت نه ده کړی دا جهاد د افغانستان خلکو قهرمان خلکو کړی دا د افغانستان خلکو قرباني ورکړی دا د افغانستان بچیان په قرباني شوی دی دغه باید کیناستو ته خبره رښتیا ده د ټول حق ورکړي اوس ګوره حقانی صاحب خپل دو ورځې مخکې یا 15 ورځې مخکې خبرو کې ویل چې موږ انحصاري دولت نه کوو دا چې څه لپاره ویل خو هغه خبره احساسوي چې خلک همدغه څه غږیږي دا د ټولو حق ده په د حکومت کې هم حق ده په د جهاد کې هم حق ده په افغانستان کې هم د ټولو حق ده دا باید ټول لاسونه سره یو کې د قدرونو استفاده مو ډیر ښه قدرونه لرو ډیر ښه مشران لرو هغه څوک چې یو مشکل درلوده یا په اصطلاح سره خیانت درلوده د ملک نه وتله یا ځان په خطر کې لیدل نن هغه څوک چې همدلته دي د هغوی نه باید استفاده وشي د هغه کادرونه استفاده وشي افغانستان خو دومره نه ده چې همغه ترکیه او تاجکستان ته لاړ ایران ته لاړ بس همغه دي دغه ورځ په ورځ زموږ کادرونه زموږ خلک زموږ ځوانان زموږ مشران زموږ نه لري کیږي باید دو په نظر کې ونیسي خلکو طالبان باید د خلکو په زړونو باندې حکومت وکړي باید په دې خلکو باندې واقعا په زړونو باندې حکومت وکړي او حقیقي حکومت وکړي شریعت پلی کې ډیر زیاته من فرصت یو څه کم متاس ته بخنه غواړم اما بس آقای تورسن از شما جمع آوری میکنم چی باید کرد که بتوانم با کشورهای منطقه و فرا منطقه سازمان های بین المللی که همیشه ادعا میکند کابل خب پناهگاه گروه های توریستی است این اتهام وارد نشود ببینین جان در قدم اول بازم من تاکید میکنم سر وحدت اتحاد همدلی همدگر پذیری و مستثنا از کسایی که در طول 20 سال جاسوس بودن هجن بودن غلام بودن غاصب فاسد مفسد و با سرنوشت کشور و مردم بازی کردن دیگه افغان های متحد دلسوز بر از او کشور فوق‌العاده زیاد از همراه از جناب بشینن کار به اهل کار سپرده شود تا
تا همه افغانا در حوج حضور پیدا بکنند. درست است که جهاد کردن باید نتیجه شه بگیرن. آیا امو جهاد را که کردن دکتر است که برای وزیر صحت آمد شود؟ آیا این تخصصی داره؟ آیا او کسی که وزیر ترانسپورت شده مثالش این ظرفیت و توانمندی را داره؟ یا با احترام از امی که جهاد کردن خواه خیپس چرا ملامت میکنین دگرارم که اونام خود جاسوس ها بودن یا نمو رهبرای جهادی سابقه کل اگیش جاسوس بودن از امو پاکستان از امی امریکا از انگلیس از کشورهای مختلف؟ خب چرا اونا را که به نام شهر فساد در سال 96 آمدن همگی از اونا را به حساب دور ساخته این روان کرد؟ چون مردم ناراضی بودن. حالا شما قبول بکنین اگر از خشم مردم از انقلاب گرسنگان راز داشته باشه، چون مردم کارد به استخوانش رسیده، اگر شما اینمی رقم پیش برین چقدر من انسان خود کشتی؟ چکر میکنم آقای ترسن بسیار دارد تشکر. و چقدر جلو مداخلات خود گرفتی به تنهایی؟ بله. اگر میگرفتی در طول قدر وقت میتانسته حال شدید زیر فشار کشورهای همسایه منطقه و جهان قرار داره. بسیار زیاد تشکر آقای ترسن. فرصت ما بسیار محدود است، فرصت دیگران را میگیریم. بسیار زیاد تشکر میکنم آقای ترسن. آقای حسنی استاس لارخم بحث را طول بود سنگه که دایستی به اعتمادی لمنز یوسف او نور و کابل پا دیبانده متهم نیسی چی دلتا در توریستی دلو پتنزایی نشتون داری؟ زبا تا دو خبری بکنم. یا خوب چون ترسن سمخ که در مجاهدون تا مثال خود یادین رو که در جاسوس خواهر برای وکه در جاسوسان نو در مجاهدون رو دی در حق دلاری مجاهدون رو ام دقا مجاهدون رو چی اتحاد جماهیر سیلستی شوروی چی در پینزل اسلامی هوادون و غیر اسلامی هوادون رو در خبری خیر چلانی کنیم او در اختل افغانستان رو خیر چلانی که پاکستان و هند تر زمان رسید الحمدلله در اقی مقابل که سپر و دردل او اغیمات کرد بیرت ام در کمونستان رو پخبر کمونست بانی کودتا وکړه او زمونږ دغه نظام یې ګډ وډ کړ چې مونږ او تاسې یو پلان لرو چې د منتخبي ادارې شاته به مونږ ودرېږو او په انتخاباتو به مونږ او تاسې یو نظام جوړو. هغه همدې ببرک پرچمي پرچمیانو د نجیب پرچمیانو مونږ کودتا وکړه مسله یې ګډه وډه کړه. الحمدلله هماغه مجاهدین مجاهدین وو مجاهدین دي مجاهدین به وي. په دې کې او انسان اشتباه کوي ځکه انسان پیدایشي اختیاري دی او دا چې اختیاري دی نوماندا شیطان سره ملګری نفس سره ملګری دی علمیت کم دی اشتباه کوي رالو باید څه وکړو مهمه خبره دا ده ډېر کم څلوېښت ثانیې فرصت بالکل وایم د خپلو مشرانو نه مې غوښتنه دا ده چې مشرانو راځئ وروره روسه ټول کفري هیوادونه ته په کمین کې ناست دي حسود ګاونډیان لري په داخل کې ماتیي کړۍ لري د دې مخنیوي دپاره لویه اجماع راوغواړي علمای کرام روحانین متنفذین مدني فعالان لویه اجماع راوغواړي او هغه کینوي د محمدي شعر په چوکاټ کې به داخلي او خارجي تګلارې جوړې کړي او د افغانستان دپاره به خپل سرحدات وټاکي د افغانستان دپاره به خپل قانون وټاکي او د هر چا دپاره به خپل هغه خپل صلاحیتونه د صلاحیتونو سره به مسؤلیتونه ورته وټاکي. نو مونږ بیا کولای شو چې دنیاوال ته ویو چې مونږ منګه ترورستان نه بلکې من د حق طرفداران د حق بلې رمان نه حبيبي سر استاس لار هم بحث را ټولبو څنګه کیدای شي چې حد اقل وکولای سو نور یو سوکال افغانستان ول دا د ترسن صاحب چې ویلې د خبرې خو که چې په همدلی هم غږی او وروري باندې افغانستان جوړول شو ولی نه دا څه چې مجاهد ته جاسوس وایو جاسوس خو حسنی صاحب اگر چې ځواب و خبره یې وکړه مجاهدین فاتح دي قهرمان دي هغه وخت هم قهرمان و اوس هم قهرمان دي دغه مجاهدین په برکت روس یې مات که اوس امریکا دغسې درته مات که دا د مجاهدینو د ککریو د اولاد د قربانۍ په نتیجه کې ده او دا به طالبان مجاهدین دي د حقانی صاحب زوی الحمدلله هغه ده حقانی صاحب ده د ملا صاحب محمد عمر صاحب دغه سه مجاهد ده د مولوی صاحب خالص صاحب زوی مجاهد ده دغه چې دلته اوسیږي دا د مجاهد ملت ده بل څوک دا د حکومت کړی شي نه جاسوس دلته پیدا کوي جاسوسان ملحدین دغه سه د تاریخ کند ته سپارل کیږي و امین الله توفیق بفرمایید.
به من تو مخراکی گوش بخوام. دوستای عزیز، شما او رقم جهاد کردن، ما قسم جهاد از تو کرده خوبتر کردن. تو در کو بودی؟ ما به داخل شهر کابل علیه امی غاصه فاسد امریکا و گداگیانش یاد دست نشانداش ما بارو تک کردیم. دادم چی طول در ملت مجاهد دی، طول ملت مجاهد دی. تاسی بیا پا جاسی ما نیاروی و جاسی تا پرون پرننم که جی بی حاکیم در پا افغانستان پرون که جی بی حاکیم تا قرمانان تا جاسوس وای دیر ازیاد تمنا دمال ولیسی طولن مشر حقال گلاغا حسنی ده حقوق چارو کارپو حقال نورالله حبیبیار همدارنگ در سیاسی و نظامی چارو شانون که حقال محمد حکیم ترسان چیز مکسرم تردیدم ملتیا کواله نره من لطاست خم من نکوش تردیدم از مکسرای وقت بخیر.